د انځر د ونې نه سبق واخلئ. هر کله چې د هغې نازکې څانګې غوټۍ ونیسي او پاڼې وکړي نو تاسو پوه شئ چې اوړی په راتلو دی. همدغه شان چې تاسو دا ټولې نښې ووینئ نو تاسو پوه شئ چې هغه نږدې دی او په دروازه کې ولاړ دی. زه تاسو ته دا وایم چې دا موجوده پیړۍ به تر هغې ختمه نه شي تر څو چې دا ټولې خبرې ونه شي. ځمکه او اسمان به فنا شي خو زما کلام به هیڅ چېرې فنا نه شي. خو د هغې ورځې او ساعت هیڅ چا ته پته نشته، نه خو د اسمان فرښتو ته پته شته او نه زوی ته، خو یو پلار پې خبر دی. لکه څنګه چې د نوح په ورځو کې وشول نو دغه شان به د ابن آدم په راتلو هم وشي. په هغه ورځو کې چې د سیلاب د راتلو نه اول وو، هغې خوړل، څکل، ودونه یې کول او ودونه یې ورکول تر هغې ورځې پورې چې نوح په کشتۍ کې ننوتلو او دوی تر هغې هیڅ خبر نه وو تر څو چې سیلاب رانغلو او دوی یې لاونه کړل. دغه شان به د ابن آدم په راتلو هم وي. نو هغه وخت به دوه کسان په پټي کې وي، یو به بوتلی شي او بل به پرېښودی شي. دوه ښځې به میچن کوي، یوه به بوتلی شي او بله به پرېښودی شي. نو بیا تاسو بیدار اوسئ، ځکه چې تاسو په دې نه یې خبر چې مالک په کومه ورځ راځي. خو یاد ساتئ که د کور مالک خبر وي چې غل به د شپې په کم وخت کې راځي نو هغه به بیدار وي او خپل کور به کنډر کېدو ته پرېښی نه و. نو بیا تاسو هم تیار اوسئ، ځکه چې ابن آدم به په داسې وخت کې راځي چې ستاسو به په خیال خاطر کې هم نه. نو بیا وفادار او خیال ساتونکي نوکر څوک دی؟ هغه څوک چاته چې مالک د کور اختیار ورکړی وي چې د کور د نورو نوکرانو خیال ساتي او هغې له مناسب خوراک ورکوي. بختور دی هغه نوکر چې د مالک د راتلو په وخت په خپل کار اخته وي. زه تاسو ته رښتیا وایم چې مالک به دله د خپل ټول مال واک اختیار ورکي. خو که هغه بد نوکر د خپل ځان سره داسې ووایي چې پویا چې زما مالک راځي او بیا د نورو نوکرانو په وهلو لاس پورې کي او په خوړلو او څکلو اخته وي او په نشه کې وي، نو مالک په داسې ورځ راشي چې د ده په خیال خاطر کې به نه وي او په داسې وخت به راشي چې هغه به خبر هم نه. نو هغه به په وهلو تک شین کی او دغه شان به په منافقانو کې شامل کی، چرته چې به جړه او د غاښونو چیچل وي.